اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 20 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې موږ سویچ پورټ انالایزر پیژنو سپین به پیژنو دا غي فیچر به پیژنو. نو د دې ویډیو لپاره لړۍ ما په کلاس کې ریکارډینګ کړی دی راځي چې هغه ویډیو وګورو. بسم الله الرحمن الرحیم. زمنګ نن ټاپک د سپین ټاپک دی. سپین سره لپاره سټینډ دی سویچ پورټ انالایزر. سویچ پورټ انالایزر زموږ سره داسې ټیکنالوژي ده چې په دې په ذریعه باندې موږ یو سویچ منیټرینګ کولی شو چې د سویچ په دې انټرفیس باندې دې ته کومه ډیټا انټر کیږي کومه ډیټا آوټ کیږي. موږ چې د یو سویچ میررینګ کوو یا پورټ منیټرینګ کوو د څه شي دپاره د ټریفیک دپاره نیټورک ټریفیک د څه شي دپاره د هغې موږ انالیسیس کوو انالایزیشن کو چې په دې سویچ باندې کوم پورټ دی ته کومه ډیټا را روانه ده کومه تې آوټ کیږي څوک څه لیږي څه سینډ کوي. نو موږ د سویچ کې اوس یو فیچر انیبل کوو او سویچ ته یو چې په هر پورټ باندې سره کومه ډیټا را روانه وه د هغې نه یوه کاپي اله او ما به در سره په یو خاص پورټ باندې یو ډیوایس لګولی په هغه ډیوایس باندې ما در سره د مانیټرینګ اپلیکیشن انسټال کړي. نو ته د دغې هغه ډیټا ما ته هلته فارورډ کوه ګوره چې څوک څه لیږي څه روان دي په نیټورک باندې. نو د نیټورک چې موږ منیټرینګ کوو په سویچ کې هغې دپاره کومه ټیکنالوژي یوز کېږي سپین دی سویچ پورټ انالایزر دی او یو آر سپین دی. آر سپین په CCNA کې دی ریموټ سویچ پورټ انالایزر چې اوس ریموټلی ستا سره سویچ کنیکټ دی او ته د دې سویچ سره کمپیوټر ته د دې سره کنیکټ کړی داسې خو ته نشي کولی چې کمپیوټر ته د دې نه وباسه په هغه سویچ کې لګوه بل نه وباسه بل سویچ کې لګوه. سویچ کې د یو لګولی دی خو ته وایې چې د هغې سویچ هم چې کوم پورټس باندې څه ډیټا انډ کېږي آوټ کېږي چې د هغې انفارمیشن دلته موږ ته راځي. نو هغه ریموټ سویچ چې کوم دی هغه به بیا موږ ته دلته ایډ کوو نو هغه په آر سپین کټګري کې راځي او هغه به CCNA کې ووایو. اوس سپین سویچ پورټ انالایزر دا ماله لوکل سویچ چې کوم دی کمپیوټر سره کنیکټ دی د هغې انفارمیشن موږ له راکوي انالایزیشن راکوي. یو څو کمانډ دی هغه به موږ وکړو او دغه تیوري ده دغه ولیکئ څه به پکې نه ما ورته الریډي دغه چې کوم څه وو هغه درته وویل لکه دا اوس دلته وګورئ په دې پورټ باندې زموږ سره ډیټا چې کوم ده هغې ته ان باونډ ډیټا وایي یا آوټ باونډ ډیټا وایي یا انګریس وایي یا ایګریس وایي. انګریس هغه ټریفیک دی چې ډیوایس ته انټر کیږي او ایګریس هغه ټریفیک دی چې هغه زموږ سره څه شی کیږي هغه زموږ سره آوټ کیږي. نو ګوره دلته ان آوټ او د هغې یو سنیفر ګوره ډیسټینیشن سپین پورټ باندې ورته موږ ویلي دي چې د دې یو کاپي اله او دا په یو ډیسټینیشن ډیوایس باندې دی. دلته موږ وګورو دا ډیوایس دی دا ډیوایس دی سویچ دی که نه نو دا کمپیوټر ورسره کنیکټ دی دا کمپیوټر که داسې کمیونیکیشن کوي یا داسې کمیونیکیشن کوي یا په آوټ سایډ ډیټا لیږي. نو موږ ورته وایو چې کومه ډیټا دلته راغله نو د دې یوه کاپي اله او په دې پورټونو باندې داسې دغه کوه او دلته یو ایډمنسټریټر ناست دی هغه د دې میررینګ کوي منیټرینګ کوي او دا پورټ ورته لیټ سپوز مو ورکړی چې پورټ نمبر 1 پوهېږئ او دلته ورته زه وایم هم چې د کمو پورټونو منیټرینګ کوه زه ورته پورټونه هم خوښوم د یو کوه د دوو کوه که د ټولو کوه. نو دې بیا د څه لپاره ټربل شوټینګ پرپز دپاره زموږ سره پکارېدی شي. په ریل انوایرمنټ کې د ډیوایسز منیټرینګ ضروري دی خامخا ماسټ دی. تا ته څه پته لګي چې زمونږ دا خو یو بیسک خبره ده زمونږ مخکې SNMP او اسلاک سرور را روان انشاءالله په ډیټیلز باندې وایو. ما ته به څه پته لګي چې زما پر راوټر څومره لوډ دی د CPU هیټ شوي خو نه ده ریم کې څه مسله خو نه ده پاور سپلای خو خطره کې نه ده ډیوایس په کریټیکل سچویشن کې نه دی څومره ټریفیک روان دی څوک څه ډاونلوډ کوي څه روان دي. نو دا فیډ چې کوم دی د کمپیوټر نیټورکس کې ناک ورته وایي نیټورک اپریشن کنټرول انجینیری ناک انجینیر وایي هغه دا منیټرینګ کوي او موږ چې دا کوم وایو که نه دا څه راوټینګ سویچینګ نو موږ به انفراسټرکچر انجینیر یا فیلډ انجینیر موږ ته وایي چې موږ په ډیوایسز باندې کار کوو. ناک والا به موږ ته وایي چې پورټ ډاون دی اپ دی دلته لاړ شه هلته لاړ شه دغه مسله ده دغه کې پلان کې کنفیګریشن دی خو د کنفیګریشن په باره کې به هغه ته نه وایي صرف ورته پوینټ وایي چې پورټ ډاون دی. زموږ سره یو امپلایي دی په پلان کې ډپارټمنټ کې دی 20 نمبر کمپیوټر دی دا د هغې انفارمیشن دی دای IP دا د هغې پورټ ډاون دی او ته وګوره دغه بس تا سره بیا لیست دی چې دغه پلان کې ډپارټمنټ او کم کمپیوټر دی زما سره په کام سویچ باندې کنیکټ دی. نو ته بیا ځي او هلته ته بیا دغه کمانډ ورکوي چې هغې پورټ شټ ډاون دی نو کم کمانډز ورکولي چې هغه بیرته اپ شي. ناک والا به تا ته دغه نه وایي چې لاړ شه او انیبل او ګلوبل کنفیګریشن ته لاړ شه انټرفیس ورکړه بیا موډ ته ننوځه نو شټ ډاون کمانډ ورکړه نه دا به الریډي موږ یاد کړي. زموږ کار د څه شي دی د فیلډ انجینیر دی یا انفراسټرکچر انجینیر دی او د هغې نه علاوه چې بیا کوم دغه منیټرینګ کوي کوم دا نور دغه کوي نو دا ناک او د ناک ځان نه فیلډ دی ښه په هغې کې د دې سافټویر دی سیسکو پرایم یو سافټویر دی د هغې ټریننګ تاسو ته میلاویدی شي د سیسکو
PRTG د سولر وان یو کمپنی دا هغه د مانیټرینګ اپلیکیشن تاسو چرته په یوټیوب باندې سرچ کړئ درته به ملاوي شي دغه د PRTG دی او د سولر وان کمپنی د مانیټرینګ لپاره سافټویر جوړای سولر وان یو کمپنی دا نیټورک مانیټرینګ اپلیکیشن جوړای او سیسکو پرایم وګورئ دغه سافټویر دی د سیسکو د ډیوایسز مانیټرینګ په دغه باندې کیږي سیسکو پرایم او نور هم دي زما د ذهن نه داسې وتی دي په دې باندې موږ څه چل کولای شو نو دې په سجل کېږي سافټویر یې ناکواله انسټال کړی دی ما ته وایي چې زه غواړم چې په دې سویچ کې کوم ډیټا انګریس کېږي د هغې هغه مانیټرینګ ته ما ته کوه نو ما ته دا بیا پته چې په سپین څنګه کنفیګریشن کېږي نو راځو موږ اوس د دې پریکټیکل وایو شهزاده څه کوېسچن شته کنفیوز یې بشیره انګریس چې کم ټریفک انټر کېږي اګریس چې آوټ کېږي انګریس ښه بیا په دې کې ورته موږ وایو چې مانیټرینګ د کمې ډیټا کوه چې انټر کېږي که آوټ کېږي که د دواړو کوه په تاسو ډیپینډ کوي نو را به شو اوس به پیک اډرسر لکه چې پیک اډرسر چې سویچ به راولو سویچ او سویچ باندې به انګریس ایګریس انګریس هغه ان کېږي ایګریس هغه چې آوټ کېږي دې ته ان باونډ آوټ باونډ هم وایي ان باونډ چې انټر کېږي آوټ باونډ چې ډیوایس پرې دی هغه ډیټا چې ډیوایس ته انټر کېږي هغې ته انګریس یا ان باونډ وایي هغه ډیټا چې د ډیوایس نه ایگزیټ کېږي وځي هغه ډیوایس پرې دی نو هغې ته انګریس ایګریس یا ورته آوټ باونډ وایي سویچ 1 دی او د دې سویچ 1 سره به موږ داسې راوړو ډېرې کمپیوټرې به کنیکټ وي دا به د ایډمین کمپیوټر او دا نورې به سره هم کنیکټ وي زه به وایم چې دا PC 1 2 3 کله د یو بل سره کمیونیکیشن کوي نو د دې د ډیټا یو کاپي دی اخیستی کېږي او دغه پورټ ته دی سینډ کېږي او دلته موږ اپلیکیشن ته انسټال کړي چې کومه ډیټا راځي نو چې هغه بیا ماته ریسیو کېږي په هغه اپلیکیشن باندې شو کېږي او دغه یو ورکشارک هم یو اپلیکیشن دی هغه هم د ټربل شوټینګ لپاره ډېر زیات په کار راځي او هغې باندې هم تاسو کار وکړئ ښه د دې لپاره خپل ځان له 3 4 میاشتې ټرینینګونه دي جسټ لایک د CCNA CCNP دي دا انټرویو کې کوېسچن یې کوي هغه دا وایي چې لکه تا په کم مانیټرینګ سافټویر باندې کار کړی دی لکه تا ډیوایس څنګه مانیټر کړی دی اوس خو یو ارګنایزیشن دی غټه کمپني ده سیسکو کې ستاسو جاب وشو الله دې وکړي ښه ځایونو کې جاب درته میلاو شي غټې کمپنیانې دي نو په هغې کې به تاسو دومره نه تنګئ ستاسو به یو سپیسیفیک کاري خو که داسې ورکوټي کمپنیانې نو په هغې کې به تاسو څه کوئ چې د هغې به مانیټرینګ هم کوئ نیټورک هم دغه کوئ DSL مسلې راشي CCTV مسلې راشي سیسټم سایډ باندې راشي نو هغه ورته هم تاسو سالو کوئ دومره څه ګران نشته دی چې په سیسکو کې تاسو کار زده کړئ که نه د ټول نه به یې ګران دا دی نو دا نور عام اسان څیزونه دي لکه د دې ټرینینګ هغه مینول نه هم کور کېږي کم مینول چې د هغه ډیوایس سره راځي که نه دومره پکې نه ښه راځو موږ د خپل ټاپک له دا زموږ سره سویچ دی دا د ایډمین کمپیوټر دی دا PC 1 PC 2 PC 3 را به شو دا موږ کنیکټ کو او په پورټ نمبر 1 باندې دلته به دا کنیکټ شي په پورټ 2 باندې به سره دا PC 2 کنیکټ شي او په پورټ 3 باندې به سره PC 3 کنیکټ شي ښه خبره ده چې تاسو سیکوینس ساتئ ښه بیا به د هغې نه بعد چې کوم دی په پورټ 24 باندې په اخري باندې ورته ما ووایي چې دا د ایډمین والا به دلته کنیکټ دی په هر یو باندې تاسو کولی شئ ډیپینډ کوئ دغه STP ده ځکه داسې راځي نو موږ لږ فاسټ فارورډ کړو چې ګرین حالتو ته لاړ شي کمانډ به څه ورکوئ کمانډ ورته دلته ورکومه انیبل کوي کنفیګر ټرمینل کوي منیټر سیشن له نمبر ورکا او سورس چې کوم دی انټرفیس دی رینج دی انټرفیس رینج نه فاس ایترنیټ 0/1 والا او کاما ورته ورکا فاس ایترنیټ 0/23 دا کمانډ ورته ما ورکو زه ورته یم چې د دې مانیټرینګ کوا یو سیشن نمبر در کوم د دې سیشن نه دا مطلب نه دی چې صرف یو پیر وشو نه دا یو نمبر دی لور کوم که سبا زه بیا په دې کې څه ایډیټینګ کوم چې ما دې بیا دا نمبر معلومي
سورس در کومه انټرفیس دی د انټرفیس فرست انټرفیس د فاست انټرنیټ 0/1 نواله 23 پورې د دې منیټرینګ کوا ها کله دې بیا ز کله د کمانډ ورکم کنه دا غینه پس بیا هیلپ دی بوت RX TX د دې منیټرینګ کوا خو دا ډیټا کور ته راځي کزي بوت نه مطلب دی که بوت کیورډ ته ورنه کې انټر کو د هم مطلب شو بوت کنه ته RX چې کوم ریسیو کیږي دغه انفارمیشن انګریس ټریفیک انفارمیشن کیپچر کوا دغه لګا او که TX ټرانسمیشن TX ته وای ټرانسفر تا او RX ریسیو تا او کومه صرف انټر کو نو دواړه چې ډیټا کومزي کمرازي د دواړو بس چل کیږي دیبا یو کاپی الی او هغه به کم پورت ځای چې وسغه ډیسټینیشن پورت تا کم یو دی چې د دې کم پورتونو به ته غړ ډیټا کاپی الی کم انفارمیشن دی هغه کم مانیټرینګ هغه لاګز وغیرہ چې به ته لګي نو کم پورت ته ویلېږي نو هغه کې ورته ویم چې مانیټر سیشن 1 ډیسټینیشن انټرفیس کم یو دی فاست ایترنیټ 0/24 انټر خبره ختمه ها سیشن 1 لکه موږ ورته وایو د دې ته یو سیشن اسټابلیش کا او په هغه سیشن کې چې کوم کمیونیکیشن کیږي نو دا غي ته چل کوا دا غي ته ډیټا اله او د ریپورت لور کوا د دې سیشن دا مطلب نه چې یو سیشن اسټابلیش شو چې په دې سویچ کې څومره ډیوایسز کمیونیکیشن کوي کاغه وس کوي کاغه هر ټایم کې کوي کله دې سیشن اسټابلیش کیږي د یو ترمنځ کله کمیونیکیشن کیږي نو د دې لپاره بس چل کیږي د دغه سیشن او د دغه کمیونیکیشن د دغه ډیوایسز د ډیټا به یو کاپی اغسته کیږي او د پورت ته ډیسټینیشن پورت ته سند کیږي دا سیشن نمبر په اصل کې زدي سیشن ته یو نمبر ورکوم دی مانیټرینګ سیشن ته یو نمبر ورکوم دا چې کوم زوس اینډ کوم کنه دا رائټ کوم چینجز خو دلته پرماننت سٹور شو او کوم کاپی چې کمپیوټر د په کمپیوټر باندې هم پرماننت سٹور کې ګل دا وته اپلیکیشن انسټال کړی کنه دا مونږه سیسلاګ سرور را روان دی پدې کې چې څنګه دا لاګز راځي کنه دلته د پر ریم باندې بفر میموري کې سٹور کیږي او دا لاګز چې کوم دي دا مونږه پرماننت تم سٹور کوو که چېرته سبا صد انالایزیشن کوما یا څه قتل غواړم چې په سویچ باندې څه شي وي دي پورت ډاون شوی دی سکیورټي یا ټیک پی شوی دی یا انتورایز ایکسس ورته شوی دی یا سوک لاګین شوی دی نو دلته خدا په دې ریم باندې سٹور کیږي کله سویچ زموږ سره ریسټارټ شو ختمي کی دغه انفارمیشن نو دغه موږ پرماننت سٹور کوو دغه لپاره یو ایکسټرنل سرور په غي باندې دغه زموږ ان شاء الله فیوچر کې روان دي نو دا ټاپک زموږ څه شیو سویچ پورت انالایزر واز دا ډیسټینیشن ډیوایس ورته ما ورکو نو په دې ډیوایس کې زموږ سره به اپلیکیشن یې کنه په دغه اپلیکیشن باندې چې دې سر ډیټا سند کوي ریسیو کوي د دې نه به یو کاپی دا سویچ الی دا سیویلېږي او په هغه اپلیکیشن باندې بدلتا هغه شو کیږي نو دا زموږ نه لیکچر او په دې لیکچر کې موږ سپینو پیژاندو نو کنه پی شي وی لیکچر وګورئ دومره آسان دي سبق شته نو او دا CCNA سټپ بای سټپ چې کوم روان دي نو بس هر لیکچر ګورئ کار کوئ مهنت کوئ او ان شاء الله پاک به مدد کوي بس یو خبره ده چې مهنت کوئ مونږ پکې کوئ او بس دعاګانو کې یاد ساتئ ان شاء الله الله دې همت راګي او توفیق دې الله راګي ان شاء الله نور لیکچر به ان شاء الله فیوچر کې نور ریکارډینګ کوو نو دا غي پوری اجازه غواړم الله حافظ